கேட்டுட்டு கூட இன்னைக்கு வரதுக்கு அவளை நான் துரம்ப சாப்பிட்டா बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू प्रोग्राम ने इतिमो असर आजम तासुद इखलास खादिम इलियास सहारा मलगर रागली व बुनेर ता तौर वर सकते दलो तंगी के दशेर मोहम्मद मरहूम पालाका के दशेर मोहम्मद मरहूम पा महला के बल्कि महला सदा टोला महला के दशेर मोहम्मद मरहूम द कयो कोर दे पागे दरवाजा बांधे वलाड़ियो हा खड़ पड़ दे वालू न बतासु जमा पशा बांधे भी नहीं मकसद मोहम्मद का वीच दे यतीम बची सलगे बदली शी दागा ओख के गम और दर्द पर खुशहालो के बदल शी हो कल कल दासी दर और दासी दीवार राशि चिन्ह पाग कोर बांधे दर वी न पी दीवार वी और न पी खड़े पड़े तम्बे वी यो कोशिश हम करे दे रागलियो बुनेर तोर वर सकता द शेर मोहम्मद मरहूम बच्चे अनुला देर ज्यात निमगड़े निम ख्वाजवन देर ज्यात सख्ती देर ओख के उडेर ज्यात दर्दुना प्रोग्राम मख पौड़ान दी बुजुद आगे खोर दागे बचान द जुन दा किसब अस्ता शरणन शेर कहो यतीम आवाज की कता सो दाकू रुको रही बदी के बदास्ता दरवाजा नखकारी बदी की द जुन हिस ख्वाग निश्ता चम गावन निश्ता खुशहाला निश्ता नोर ढेर सफदे कोर की दासी दिची निश्ता खो कश्तन गमश्ता कश्तन दर्द श्ता कश्तन ओह के ओसल गयता हर सगुरु बदे प्रोग्राम की जमुग सरा उसे हकदरमंद शेर मोहम्मद मरहूम द बचानो सरना से मखोर हम जमु सरनास था प्रोग्राम डेर ज्याद द गमन दे और डेर ज्याद दर्द न दे वाले चिकल रादर न शुमा द देकोर द खड़ पड़ दे वालू ना निमगड़े निम ख्वाज जुन जी निम शुमान पखपो दस जी न को पैजार जैसे ओ माशुम चिदागा छः नंबर खपद पख पाए दस ग्यारह नंबर पैजार पदे यख यखने के द गर्मे कपड़े निमगड़े निम ख्वाजवन सही इंतजार हम देखा कि तो हम को ना जोड़ो डॉक्टर ले बोतल हो ढेर जात गमुन दे ढेर दर्दुन हो ढेर जाति सख्त दी चार चापेर आला कमुंग खैनो पखवाशा कि यो कोर बता सो तो यो तरफ तो हम पर नजर रानशी चम गावन हम निश्त जिस पखकड़े सड़ा तौदा बचान जा नौ गाड़ी और रावड़ी हरियाण को पदे हम चिदा बचान व कवि सपदे अगर के खोरे ने उसो तो पूछना कहो दे बचान ना दी दजवन पाड़ा दुनिया के सुमरा देर गम देर गम दे जमा गम खुदे और तुम्हारे नानी जिसे चलो सुबह कम सार वही जिसे नहीं मैं गाड़े तो लवाई वाला वाला कम ग्रो हम यहाँ ही बची नहीं बु बु बंदी विस्तार ही था उस वक्त जमीन को हमने रहा बात बस मारा मारा गाड़ी ने जमा ही तो नहीं पैसा चाहता खबर यार ने देख रहे पापा लड़ा खता हो देर कर दे मैं मम्मा ऐसी मुझे मारी बार जब तुम रहे जंग बच्चे तो दूस दुश्मन वाला वाला खुशनाम तो खुदे बात देख रहा हूँ समान है तो कहीं अंदर दीवा खले रालू हूँ तो था सराज रखा हुआ कर जो खुदे ऐसे खाओ सोना दर दुना ते दे दे कालू खो खो रहे जमान वाले डीर दीदा मशरे रहता अलग रहता ना जोड़ो आधा में पहुँचा अब वो गुने नूने रहने वाले सोचने तो आ गया नहीं मेरा दिल लगी तंदी मुर्दा रेशी भी दिवड़ी ऐसे ही ना रहा है ये भी अबान के नष्ट है खोरे पकोर देवाल नष्ट है दरवाजा नष्ट है चना गोख्ता ना सके इससे दी पसल की राजी चम गावन नष्ट है जुआन संग कवाई तो मारू रहा था लेकिन मेरे शो चना ने दिवस उग रखे इन्हें मुंह ही मुंह मार यू हो लास करवा ली थी इसे रासे ने नष्ट है वालू तेरे माँ को बस कुल की मजा रही ना वी बिहार से उखरी चुरंग लाड़ी पराठा लाड़ी जैसे हम जता से रहते कब देना रहा माला रहे हो लाड़े जड़ा कवि चरता सो खंदा कवि चरता सोख जड़ा कवि चरता सो खंदा कवि तू मरनो कड़े तो माँ वाड़ खारी री शिवागा हो वाला अरसर आड़ो खारी खसकी के वाला दशपिया तो रजनी क्यों
سکه خوره د شپې چې سم له دګه کې انو سره یوازي پر نه هر خېټه بلستر نشتا بستر نشتا کور کې نور څه خوراک سکاک څه نشتا یخ یخنی د بونیر یخنی نور هم ډیر زیاته وي دګه کې انو سره سکه پسې قلاره زما رور سي چلو کوم خپل پټې په لپاس واچو ما د شپې یا خلاص خو نه راځي دقه شان دي ناسم دا ور سي کوم اک سپې لګه بیا خدای سي چلو کوم ما هم خوټي کم دې درمان درد اللہ دی سسیریا صدقه استادانی زما واری اتمانان دی اونګولی د دې سکول جامع په هزار بسته دا ول اخلي خو رسېشته نه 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 راګه دې سیر مستی زما د تر باندې مو د ته نشته دا په ټکی مو لګندل دي په ګوت باندې او هی بسته راوړا زما جامع راوړا دا راوړا نه سر پی نه صابونه دې په لونه نه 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 تمہارا خیتے ڈوڑے نہیں تینا زمانا سکھا دینا سارا پسا بننا مولی دو خپل غم میں ہیر کنو خپل غم میں ہیر زما غم خوڑے کم دے شیر محمد دا مرحوم بچان جوان دا نہارو سرا کوی یوا یوا میاش په دې کور کې ترکاری نه پخېږي او جون خو تاسو ته ظاهر دی کزې م تاسو باندې دا کیمرې د ماشومانو په کپړو په پایزار وګرځو تاسو دا تاسو وګورئ نو ډېر تصویرونه به تاسو ته د کور ښکار شي د دې ماشيرې به تاسو ښکار شي هم دا بچې به د علاقې او سکول ته ځي سبق لا هم دا بچې به په دې علاقې کې ګرځي ځکه څنګه د خورې بوتل اوس ته ډاکټر نه راويستو دې ماشيرې د خلک په تاسو خلکو ولې نظر نه کوي آیا موږ دومره په خپل دنیا کې ډوبیو دا زمواری صرف د مسافر په سر دا دا جنت دوزخ صرف د مسافر د پاره دی دا سخت او درد صرف د مسافر د پاره دی کنه د علاقې داخله کوم د جون نسخوند نه اخلي په کار خدا دا چې د خلکو سره نور هم ډېر احساس وي چې دا د کلی دا رنگونه په دې بدرنګ جون کې په دې بدرنګ پایزار او په دې بدرنګ جامو کې هر وخت د دوی د وړاندې وي مسافر خود غرونو او سمندرونو پناه سره دی اللہ دیو کہ چیزا مونگو استاس پا دے معاشرے کی احساس پیدا شی خورے سونا وقت پکے گی چیز تاسو پا دے کور کی بدا سی خپل اولا غوڑی دال سبزی ترکاری پا یو زیبا نی راغلی دے کور لدے دروازے لے روی چاقا ساوار کردے دے نی دی راغلی چاقا ساوار کردے نی دی راغلی نا او زما وارد سکول نراشی او کچھ سر پیارے چی پتا نر کی گی نای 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 وچې د خره یې هغه خپل ورځ دې جن کړی دا انا ری مالې چې ته پورا کې میرا یو یو وی ما بروغه ډوډۍ راکې زه و کې شم نه نه مو شه ډیر وخت نه روغ کوله نه نه وړه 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 کا کوم پکې ما جوړ خوشاله ما دې ما دا وړه خوشاله شي دا روغ روغ کا کوله وړه کا خاص خاص پیړه گئی مې وکړه بابا میرے پیارے بابا मुझको भी तुम याद आते हो सच्ची मावा रे दा उम्मीद दे छे दा बता सो हम रे दे ली खोरे काके अंदर स्कूल नरा लेंगवाले खनो खवे छे रोटाए बर यवा यवा रोग रोग खरु वगे शेवियो ओए खस खस पेड़ा में वाला जोड़ा कड़ा वाला वाला रोटाए छे यवा यवा पलास की वाली जमा बच्चियां खुशहाल छे खोरे पर खल्क बानी सासो सहक छता ए मारो उली निस्ते खो अल्लाह वाला خوری خوری اس کی خوش آتا ہے غور دینے سے جب پکا اللہ اولا برکے گلے دے کی گی دا چانا خپل قسمت نہ گلے گی خپل قسمت نہ کوٹا دے یو دا دور دے چا اللہ تعالیٰ رتا دا غرون نہ ہم سرا جوڑ کری دی خدا احساس تر گیزا منگا بند دی آقا کہ دا معاشرے عام خلق تے آقا کہ دا معاشرے خاص خلق تے دا جون دیر زیاد خوک دے دے کی دیر خواگ دی خواغ دل تکی دی
د ژوند د ډیرو زیاتو خوشحالیانو چابیانې دې بچیانو ګریوانونو ته ځوړندې دي. د ژوند د ډیرو زیاتو دردونو د غمونو نه یو د وتلو دپاره کوم چې زمونږ او ستاسو ژوند ته جرندې لګېدلې هغه چابیانې دلته دي. دې بچیانو سره مونږ په غلطه روان یو. مونږ په ښه ګاډي کې او په ښه کور کې خوشحالۍ ګورو هغه هلته نه دي. هغه د دې اوښکو سره تړلې دي، د دې غمونو د دردونو سره تړلې دي. دې بچیانو سره مې یو دوه خبرې کوو. سلونه بچو لکما بناولې جاړې نونې ډوډې نشته نشتم نشته ګوتو زه ودان نشته یا خرلګي اکی نور سره نه بچو ډوډې نه امور ډوډې نه کې بوزړ بوزړ ډوډې راکې دیکھا کہ جامو تک امنگ نظر رکو ددو دے پائزار تک امنگ نظر رکو ددو دے بنین تک امنگ گرو پدے کہ یو سیز ہم خپل نشتا چکور کی دوڑو در درک نہ لگی بچی لبا بینین دا کم زگی نوالی او بچی لبا پائزار دا کم زگی نوالی بچی لبا سویٹر دا کم زگی نوالی او بچی لبا جورابے دا کم زگی نوالی دا سی دا نور کا کیا اندر تا ہم خیمہ نمبر پا نمبر دا ہر یو پا تصویر کی غم او درد پنا دے دا ہر یو پا جامع پائزار کی دا دے معاشرے یو تصویر پروت دے حق تصویر کم تصویر کی چیز موستا ستر کی پٹی دی تا شرم دے بچو کوئی گا او دی جی ولی جاڑے شنشتے جامی نشتے جامی نشتے نور شنشتے پیدار دوڑے ملتے مامو نو دوڑے غوڑے با تمور سوائی چی نشتے نشتے شوڑے با تشتا کوئی یخنی بوجھے بتار باندھے گنڈلے پائزار جو رابا نشتا کمی کپڑی چی دی منگا تا سو اخبال جب کہ دا لون جامع ہوئی چی کم دا جون جولائے پا میاش کے منگا استعمال ہو کمی سیو شان پر تو بل شان دا سادر دغا حال اسے دے بلی کا کھیل کرا شو دے ہم دا لون کپڑے دا جون جولائے دا میاش تا سنم دے بچو رابیا رابیا سنگے ہائی سکول تجھے سادر کرنے دور نه یو او دلګ لګو دوتې په او موږ دارو دوتې نه با دوتې نه بس با با کول ته یو او دا ویل لا چو او کول کې بازار جوړ بازار حاضر چټ بهر ته ورور دوتې وارو نو هغه نه ورکم با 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 جو بارے او بنینم نه دا ولی نه دا دا دم دم چر پیسې نشته نو خلکو سره خو ډیر پیسې کنا دنګ چر نشته دا ولی نشته پلار همار لري یار همار لري ها چې پلار جام دی نو ورسره بد کرو ها تا له سره اورم مارو په پیسې او نور شا دور بڑے دے دم لوڑا تا لوڑا ما باخا خا تا سنم نی بچو نو مان مان تو نا جوڑا وی ڈاکٹر لے بوتا لے سی چل سی سی نمی بانی دلو مور سنم پیسی نگی دا
ډاکټر له بو سم او پکر زبانه ډاکټر قرض دوايي درکړه او نور څه کوي بچو جون کې سنشته سونو سخت دي کور کې اره سخت دي په کور کې نو نه هم پیسې شته نو جرابېشته سکول کې سکول ته دی لا چې سار یه یو دې نه جامې شته سکول سکول کې کړي ګوړو ته نه او څه سخرې څه سره موږ ورته کړي ګونه ډوړې شته کور کې نو پیسې دې چا په خو دې وس بچو پیسار نشتی ما بفو دبلوز چرتا تا غوره چارا کردی جامعه چرتا ونیر پکې هم ډېر درانه مشران دی ملګری د ملیشیا کې ژوند کوي هغه داسې بچیانو په سر باندې لاس کې دی هغوی ته د ژوند خوشحالی ورکوي هغې مسافرو هغې غیرتمند پښتنو د طرفه چې کوم خلک په اخلاص او په یتیم مین دی د هغې خلکو له طرفه داسې لږې غونته پیسې دل در کوم په دې باندې به ځان له اوړه غوړې دال صابون څه نیمګړتیا وي هغه به وکوي بل ځل له به راځم ډېرې خوشحالی ده ته هغې مسافرو طرفه راوړمه هغوی ته به څه وای نه کوئ څه دعا وت کوئ خدای دې کمال کی برکت دی خدای دې عزت من کی خدای زمون دې ورځې نو سات الله دې سره خشین چې زمون سره سوخه کی الله دې قدر مند دا پروگرام دی یتیم آواز بنیر تور ورسک نه د شیر محمد مرحوم د بچانو د ژوند نیمګړی داستان تاسو غتو ډیر جات غمونه او ډیر جات دردونه ډیر اوخ کی او ډیر سل گئے امید دې چې نور کورونو په شان د نور خویندو د بچانو په شان به تاسو هم د خلکو د یو نوي سهار او د یو نوي سفر لپاره ښه سوچ کوئ او دوی ته به د نوي ژوند ورکولو لپاره هر ممکن کوشش کوئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ څوک چې د ځان خیال نه ساتلی د خلکو خیال ساتل زموږ او تاسو پرس جوړیږي کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهار را ورکه اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سمدان ناراضی بس اغلی ورونم غریبانان دی رونم غریبانان دی بس چا غی چې الله پاک چاته دغه کې وغواړي قراله شرط یا چینی شي یا ګوړه شي یا سده سی راوړي دی وړو له چرته جامې پیزار راوړي نور استغم نشته دی سخت دی کله واچ او کله لمدا کله به مې دی وړو له دنیا وټه کله په غی کې مو بواچ هغه سره هم ډوډۍ وخړه کله به د شان وچ خوړنه خود دیر کم دیر